پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے د قیامت پر ورځ به یو داسې منظر هم راشي چې انسان په څلوېش کال ولاړی او اسمان ته وګوري چې یا الله خیر یا الله خیر یا الله عفو یا الله مغفرت وکړمای. یو صحابي پوښتنه وکړه ولی رسول الله چې څلوېش کال د انسانان ولاړی نو په دې خوراک چی شي؟ پیغمبر علیه السلام مبارک ورته وفرمیل خاورې بخورې خاورې. څلوېښت کاله به د الله په دربار کې ولاړ و اسمان ته به ګورو، سر به مې اسمان ته نیولی. څلوېښت کاله مسلسل صحابي پوښتنه وکړه ولیا رسول الله نو خوراک به څه یې په دغه شپو په دغه ورځو کې؟ الله رسول فرمایي د مځکې خاورې بخورې خاورې. هغه ورځ را روانه ده چې زما او ستا خوله به د خاورو ډکه یې، داسې بیا بل مخورو لکه چې ما او تا ډېر وږي یو او ډېر تږي یو. نو دغه سخته ورځ را روانه ده، د سختې ورځې دپاره سخته تیاري چې دغه ضروري ده عزیزان، سخته تیاري.